سلامونه ګران دوستانو، زه رحمت الله وحدت یم او تاسو ته د جاوا دویم درس ته ښه راغلاست وایم. نن به زده کړو چې variables یا متغیر څه شی دی، ډیټا ټایپس کوم دي او په جاوا کې د نوم لیکلو اصول کوم دي. نو راځم variables یا متغیر هغه ځای دی چې موږ پکې خپل معلومات ذخیره کوو، لکه د یوې خونې نوم چې ته پکې خپل سامان ساتئ. همداسې متغیر یو نوم شوی ځای دی چې موږ پکې عددونه، ټکي یا هم نور معلومات ساتو تر څو وروسته یې په اسانۍ سره وکاروو. د مثال په ډول integer age 18 string name وحدت. په دې کې integer او string د معلوماتو ډولونه دي چې ورته ډیټا ټایپس ویلی شو، او ان ایج ورسره نیم متغیرونه دي چې ورته variables ویلی شو. variable یا هم متغیر یو خالي ځای دی چې موږ پرې معلومات ساتو، خو معلومات مختلف ډولونه لري. نو موږ باید پوه شو چې کوم ډول معلومات د متغیر لپاره مناسب دي. د دې دپاره موږ ډیټا ټایپس یا هم د معلوماتو ډولونه لرو. د معلوماتو ډولونه یا هم ډیټا ټایپس څه دي؟ define what kind of data a variable can hold. یعنې د دې دپاره موږ ډیټا مشخص کوو چې کوم ډول ډیټا موږ ډیټا ټایپس ته مشخصه کړو تر څو هغه ډیټا موږ ذخیره کړو. یعنې کوم ډول variable موږ استفاده کړو تر څو د ډیټا ټایپس یا د معلوماتو ډولونه لپاره مناسب کېدای شي. د دې دپاره موږ دوه مهم ډولونه لرو چې یو ته primitive data types او بل ته non primitive data type ویلی شو. primitive data types څه شی دي؟ primitive data types دا هغه ډولونه دي چې جاوا په خپله تعریف کړي دي، کوم چې integer، float، character او boolean. integer د عددونو لپاره استفاده کوو، float د عشري عددونو لپاره استفاده کوو، او character د یوه حرف لپاره موږ استفاده کوو، او boolean د true او false لپاره استفاده کوو. او دویم موږ لرو non primitive data type کوم چې string دی. string د کلمو یا ټکو لپاره کاریږي. د مثال په ډول string name is equal to رحمت الله وحدت. دا شی په یاد لرئ چې کله چې string استفاده کوئ په ډبل کوټیشن کې به خپله ولیو نیسئ. د معلوماتو ډولونو د زده کړې نه وروسته دا مهمه ده چې د متغیرونو نومولو اصول هم زده کړو چې موږ وکولی شو خپل کوډ پاک او منظم وساتو. اوس نو راځو نیمینګ رولز ته چې د جاوا د variables اصول دي. نو لومړی د variable name must start with the letter A to Z. د مطلب دا دی چې کله یو variable موږ نیسو د حرف نه شروع شي، لکه A نه تر Z پورې. مثال ورکومه string name is equal to رحمت. وروسته له ډیټا ټایپس نه موږ نیمینګ رولز لرو. دا اصول باید په جاوا کې مراعات شي. لومړی شرط وایي variable name must start with a letter or an underscore. یعنې variable name باید په حرف یا underscore باندې شروع شي. کوم چې string دا د variable نوم دی، کوم چې موږ په حرف باندې شروع کوو. name 1 is equal to Ali. موږ په n باندې
خپل variable شروع کړ. راځو په underscore یې هم معلومو. string underscore name 1 علي. یعنی موږ ته کله چې په حرف باندې خپل variable شروع او په underscore باندې شروع کوو موږ ته کوم error یا غلطي نه راکوي. راځو دویم شرط ته. variable name cannot start with number. یعنی variable name نشو کولای موږ په حرف مبخې په نمبر باندې شروع کړو. یعنی نشو کولای چې یو بیا name ولیکو علي. موږ ته دا error راکوي. یعنی نشو کولای موږ په عدد باندې خپل variable شروع کړو. زه دا کمنټ کوم تر څو موږ ته error نه کړي. دریم no spaces or symbols like at, modulus and dash dash. یعنی په خپل variable name کې به تا space نه اضافه کوي. یعنی داسې کوم symbols به نه اضافه کوي کوم چې دغه symbols دي. راځم string یعنی تاسو باندې لیکئ لکه user name. user name is equal to علي. دې کې space نشته. یعنی no space مطلب دا ده چې space باید پکې نه وي. په دې کې space نشته. که چېرته ورته موږ space ورکړو موږ ته error راکوي. یعنی په variable کې باید space نه وي. که چېرته موږ از خپله space لرې کړو مطلب دا ده چې موږ ته error نه راکوي. راځو څلورم ته. use camel's case for better readability. یعنی د ښه ویلو لپاره موږ باید camel case تخنیک استفاده کړو. یعنی لیک دلته موږ string username احمد. دته موږ نشو ویلای camel case. دا زیات ریکمانډ نه دی. ریکمانډ چې اوس کوم یو دی یعنی صحیح چې کوم یو دی. camel case چې مې ورته ویلی شو هغه دا دی. username is equal to احمد. دغه username ته موږ camel case ویلی شو. ځکه موږ ته error راکړه دلته چې موږ دلته یو ورته یا ورکړي چې دغه او دغه فرق پیدا کړي. او په اخره کې موږ یو وړوکی پروګرام لرو چې عبارت دی له printing variables. په دې پروګرام کې به موږ خپل variables خپل data types او data به استفاده کوو. راځئ لومړی پروګرام جوړوو. غواړم شروع له integer نه وکړم. integer age is equal to 23. دا غواړم print کړم. څه رقم د print کړم؟ په cout واسطه باندې. cout یې ساده short لار ده. په دې نو په اخره کې به یو دا ساده پروګرام جوړ کړو تر څو ستاسو لپاره هم پریکټیس شي او هم استفاده یې زده کړئ. راځم integer age. integer مې وویل چې integer موږ د عددونو لپاره استفاده کوو. age is equal to 23. دا غواړم print کړم. cout د short لار ده د print کولو لپاره. د ټاپ بټن کې کاږل. لیکم چې your age is age. یعنی کله چې موږ خپل لیکنه پرنټ کوو او په آخر کې ورته age لیکو دې مطلب دا دی چې هر هغه څه چې په دې وریبل کې یعنی ذخیره شوي دي دلته به موږ ته وښیي. راځم دا رایټ کلیک رن فایل موږ ته دا ښیي چې ستاسو عمر دی 23 کاله. Your age is 23. اوس راځم بل مثال ته. string name is equal to Ahmad Wali. موږ ته ځکه error راکوي ځکه موږ multiple name یعنی same name موږ جوړ کړي دي. غواړم دې ته یو مختلف نوم ورکړم او دا هم غواړم print کړم. cout your name is
name is name 5 یعنی هر هغه څه چې دلته په وریبل کې دي دلته به هم لیکي تر څو ستاسو نوم همدلته ولیکل شي. لومړی کې مو your age is 23 یعنی ستاسو age 23 کاله دی. Your name is احمد ولی ستاسو نوم دی احمد ولی. اوس راځم کرکټر استفاده کوم. کرکټر کوم چې primitive data type دی. Character A یا علی is equal to character به همیش په single quotation کې نیسئ. لیکم R غواړم دا print کم. See out your character is علی. هر هغه څه چې په علی کې شته دي یعنی آر دی هغه په کې ذخیره شي. او دا و د نن ورځې درس. مننه چې زما ویډیو مو تر پایه وکتله. که دا ویډیو تاسو ته ګټوره وه نو مهرباني وکړئ لایک وکړئ او زما چینل سبسکرایب کړئ. که کومه پوښتنه لرئ نو مه هېروئ چې په کمنټ کې ولیکئ. الله دې ستاسو مل وي. تر بل ځل پورې خدای په امان.